د تورخم د جګړې وروستی اپډیټ او د پاکستاني ځواکونو وړاندې تګ پاکستاني پوځیانو تورخم بندر ته نږدې د طالبانو یوه پوسته په بشپړه توګه ویجاړه کړې ده. جزئیات په دې ویډیو کې وګورئ او انعکاس میډیا چینل سبسکرایب کړئ. له تېرو 3-4 ورځو راهیسې په تورخم بندر کې د پاکستاني او طالب پوځیانو ترمنځ سخته او شدیده جګړه روانه ده. تازه پاکستاني پوځیانو یوه ویډیو خپاره کړې چې پکې تورخم ته نږدې د غره په لوړه څپه کې د طالبانو یوه پوسته په نښه کړې او د ډرون برید په مرسته یاده پوسته له منځه وړې ده. تر اوسه کرنه ده چې په دې پوسته کې طالب پوځیان موجود وو که نه او که موجود وو څومره سرتېرو ته تلفات اوښتي دي. په ورته وخت کې پاکستاني میډیا ادرسونو کې یوه بله ویډیو هم نشریږي چې ګواکې پوځیانو طالب عسکر ژوندي نیولي او اوس ورسره اسیران دي. خو د پاکستاني پوځیانو د دومره تبلیغاتو او ډرون برید سره سره لا هم طالب سرتېرو جګړې ته کار ویلی او د تورخم دروازې په صفري نقطو کې د پاکستاني پوځیانو پوستې او چیک پواینټونه له منځه وړي دي. په ایکس او فیسبوک یو شمېر نور انځورونه خپاره شوي چې پکې طالب سرتېرو د پاکستاني پوځیانو پوستو او چیک پواینټونو څخه یې اخیستي او د پاکستان لوی بیرغونه هم پکې ښکارېږي. که څه هم تېره ورځ داسې خبرونه خپاره شو چې د تورخم دروازه خلاصه شوې ده خو جګړه لا هم روانه ده. خو اوس تازه داسې ویډیو کلیپونه نشر شوي دي چې د تورخم دروازه په بشپړ ډول د طالبانو لاس کې ده او دواړه غاړو ته سختې نهتې روانې دي. د افسوس ځای دا دی چې له هغوی سره درنې وسلې دي خو موږ په پخوانۍ روسي ټوپک خپله دفاع کوو. تاسې په دې اړه څه ویل لرئ کمنټ کې ولیکئ. زموږ ویډیو شیر او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښې چارې لویه لامل شه.